دير وقفص كسم بصر. دیر لام بگی موبایل نه بغیر د سوري د نور خوشاله شو دی او کوم دین او راځي نو نه زمونږه کالو جته دا وبکویم چې ولا ډیر خوشاله شم چې تاسو را لې پیسې ولا ورکا رحیم السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ ویلکم بیک مائی نیو بلاگ څنګه ملګرو تاسو خیر ابراہیم دی او داغي سره شوکت دی شوکت چې کوم دی کنه مخ کې انداسي وړو کې اوس ما غشن وړو کې ډیر وخت بعد ملاقات شوه دی او د شوکت دی په بیٹک زی کیو ابراہیم هم درا سره نو بس وخت تر وخت به تاسو سره بلاگ چې کوم دی کنټینیو ساتو او خپل ماحول او خپل ګب شپا تاسو وړاندې دیکھو نو بس موږ سره اوسې سبا دوی لگا بس دا وبکویم چې ولا ډیر خوشاله شم چې تاسو رااله تا نه ګن کم جوړ شه زګ څنګه ترنګ وتا ناراض یا بس پکې ابراهیم وزیر لالم پکې موبایل نه بغیر د سوري نه ډیر خوشاله شو دی خو کم دین او راضی نه نه زمونږ کال وي جته زه دا بيدار یم نه انسان دی ها بس پیسې ولا ورکا خاجي نو بس دا ملګری دی او چرته چې ملګری ملو شي نو هغه ماحول ډیر خولي زبردست دی نو بس موږ سره اوسه او ولو کنټینیو دی شوکت د طرفه دا هر سنو دی خرچی او کړی یار ابراهیم ته سوي یار دی دی بار کی ډیر ایکسایټډ یو یلا کا شوکتا تو خرچو ته زرو دی یار بڑا زما ضرور خبر کی تاسو سر روزا نه راځي وای هاي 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 چی چی کې کنه بچی اسی بو ته سو دی ها یلا کو سموسی خرچی دی بھائی خرچی دی ته سوي کمنٹ کراته ضرور آئے او دی ته سوي نو بس یاران دی بھی خدا سے او یاران ذکر داسے جی جی خاجی نو بس ابراہیم چې کم دی منځو کو او ټیم بالکل ماخام دی تاسو ته غلطه ګوره چې مطلب تیار لګی دلې دا شوکت چې کم دی زما مرید دی دلته ناس دی ما منځو کو بس خمنځ دی ماشا الله زبردست دا مرید دی زمونږ کنه زه پیریم دا ابراہیم دی او دا عمر دی او یې مې او واو پیر سیب خاجی نو بس زمونږ ورځ دغه بلاګ وز چې کم دی زری دی زما نو بس زغ ملګری وګب شپول کې ډیر زیات خوند ډیر زیات مزه وکړه تاسو دینه مخ کې چې کوم دې سو ویډیو زو کې تاسو سلو موشن نیو نو بس د ابراهيم پکې چې کوم دې ځان لا خطرناک سټایل او شوکت ځان لا زما ځان لا بیا دا نه پستا سو دري زم د دریو ویډیو کته چې غم ډیر خولې ډیر زبردست و نو بس میت صدم چې تاسو ولو خو شی وي ودا ملګری وي نظر دینه یو پیغام ریکارډ کوم چې دې سره غواړي ابراهيم را مخ کې شه ها دلته کینه کینه راشه کینه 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 زما ویورز دي کنه نو الک موبایل بند کې موبایل بند کې مړه بیزی سړی کنه ها چې کوم ویورز یا زمون ملګرتیا حواله سره یا داسې ملګری چې ملاقات وشي نو سوي بس ملګری چې کوم دی نو صرف د وړګوالي چې کوم ملګری هغه چې کوم دی ډیر زیات خوږی تا سره په ژوندګي کې هر څنګه ملګری ملو شي کنه بالکل او هغه چې کوم دی هغه د زړه هغه مینه نه او مونږ لکه دار ډیر بیزی ژوندګي له ټول لکه خپل کارونه کې مصروف یو بس نه نو په کې لګ ټیمو باسو یو بل سره ملو شو ټیک نو دغه شانتي پکاري چې بس مرګي یو بل ټیم ورکي صحیح ده او ملاقات شي ملاقات شي او دا خبره سي نو بس وزیر خان سپورټ کوي نه دا شو ته نه دا خبره پکې کې ضروري نه دا شو ته وي سبسکرایب او سبسکرایب ان لایک دی ویډیو او لایک دی ویډیو شیر کمنټ وغیرہ چې کوم تاسو کې مصطفی صاحب شوکت خان خجی ادا زمون ملګری دی سیدا شوکت او زمون د ډیر وخت ملګری دی مونږ اکثر کال مال وطن کو دی کالو کی او بزا مطلب مینا دا غرولی دا نو شوکت سه پیغام ورکول غواړي زما د ویورز تیار سویل غواړي پیغام ورته دا ورکول غواړم چې
زړیر زیات والله خوشاله شم چې تاسو راغلي زکه زه نه لګوخت راغلم نو ما یې زمې لوګو شم ملګرو سره ښا نو بیا ملګری نو لاړم بند ته مې چکر وو خپو ما چې تارې مې کو ډیر خوشاله شم زر در په منډه راغلم صحیح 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 بس نور ویورس لکه دا ور کول غواړم چې دا شام خپل ملګرتیا تاسو هم ساتي رینګ کوي په کال باندې ساتي صحیح ها یو بل ما هیرا ټیک زبردست زبردست خجی نو بس تاسو وګتو ز ابراهیم او د شوکت بای نه چې کم دی پیغام تاسو ته مونږ ریکارډ کو تاسو تم کې خو دو او یقینا چر د چې همدا چې ملګری وی چر ته چې همدا چې یاران دوستان وی نو اخی ته ټایم ور کول دي زات لازمی وی زما ډیر زیات و خوش یو زما حمزه مرګر دی احمد دی بل ها ملګری یو خو مونږ کله ناکله دا شو چې دا شان سره پروګرام را جوړو غوند په کې وځي شو پاره کې با ملاقات شو ګب شپو لګي دا ډیر زیات فون کې ډیر زیات مزه کې د چا چې هم ملګری وی او داسې کالج لیول باندې یا نور داسې څومره ملګری وي نو هغه ډېر زیاته مزه کوي او کله چې سدا چې خپل یاران دوستان ملو شي کنه نو بس بیا حد دی یار نو ان شاء الله ټول ملګرو سره ملاوي کو یو ځای ته به راغونډه وو دا غي سره به ملاقات ستاسو هم کوم ولوګ وکړو ان شاء الله زبردست جوړو خو دا اوسنی ولوګ چې کوم دی دا ضرور شیر کې سبسکرایب لایک شیر او هر څه چې کوم دی دا وکړي او دا اوس بل ملګری زمونږ کال کړی دی ابراهیم ته نو هغه لګیا دی لکه غلی شه مړ سکه یار ان شاء الله راران بلاگ پور ملے جس طرح کے تھینک یو سو مچ لائک سبسکرائب شیئر کمنٹ تھینک یو سو مچ اللہ حافظ